د سولې او پرمختګ په نوم د کتابونو نندارتون د ننګرهار د اطلاعاتو فرهنګ رئیس رحیم الله خوګیاڼی وایي چې دا نندارتون نامنی فکری ټولنې د دغه ریاست په همکارۍ جوړ کړی او موخه یې هم مطالعې دودول کتابونو ته د بازار موندل او د لر او بر پښتنو لیکوالانو یووالی دی. د ننګرهار ولایت د بیلابیلو برخو په همکارۍ باندې جوړ شوی چې دي کې اتاق تجارت اطلاعات فرهنګ ریاست د شاروالۍ لخوا چې مشترکه موږ دغه نندارتون جوړ کړ چې په دې کې بیلابیلې خپرندوی ټولنو سره مو پرله پسې همغږي وکړه. په دې کې د علومو اکاډمۍ د زموږ د وزارت بیحقي انتشاراتو خپله زموږ د کتابخانې او بیلابیلو لیکوالانو سره د همغږي وروسته په دغه نندارتون کې مو کتابونه راجم او د درې ورځو لپاره فلحال لپاره نندارې ته وړاندې کړي. د پښتو ژبې لیکوالان وایي که څه هم په اوسني وخت کې د کتاب ځای آنلاین مطالعه نیولی خو د کتاب ارزښت په خپل ځای پاتې دی او دا ډول نندارتونونه کولی شي چې د کتاب ارزښت او مینه لا زیاته کړي. دوی زیاتوي له مطالعې او کتاب سره د ځوان نسل مینه نه ده کمه شوې، بلکې د هغوی د غوښتنې مطابق یا کتابونه نه لیکل کیږي او یا ترې هم هغوی نه خبریږي. نو د دا ډول نندارتونونو په جوړیدو سره ځوانان د کتاب لوستلو فرهنګ ته مخه کوي او دا یې ګټور کار یاد کړ. اوس هم کتاب ارزښت لري، ډېر خلک دي پخپله ما پوهلي چې زه درې اتیا کلنۍ ته رسېدلم، د چاپي کتاب نه ډېر خوند اخلم او کمپیوټر چې کینم انټرنیټ کې هلته ستومانېږم، ځکه چې کتاب سره موږ انسانانو ټولو روږدي شوي ورسره. او هغه څه چې موږ یې نن خپل ځوان نسل ته وړاندې کوو د دوی ضرورتونو ته جواب نه وایي، نو مجبور دي چې په انټرنیټ کې او په نورو لارو نه دوی ځان ته مواد پیدا کړي. نو ځوان نسل د مطالعې نه لرې شوی نه دی. دا نندارتونونه چې دي دا ضرور ځکه دي چې لوستونکی او کتاب باید سره مخامخ شي. دغه پیغام دی تاسو ته، مینه هیله ده چې کتاب سره مینه مه پرېږوئ. د بابا په خبره به راغونډه کړو چې آینه د ننني تهذیب دی ښه ده جوهر پرې د ساده پرون په کار د ننني مهذب هندارې لپاره چې یوه او جوهر دا کتاب دی خو تاسو ورسره بیا وتړل شي دغه راز کانفرنس ته له کوزي پښتونخوا راغلو لیکوالانو هم ویل چې له کتاب سره د پښتون د مینې کمښت او له ټوپک سره د مینې ډیروالی دا لوی قوم او ملت په دوو برخو ویشلی چې هم دا ډول له کتاب سره د ځوانانو اشنا کول او پر عمل سنبالول کولی شي چې بیرته سره یو موټی کړي. بل د دې یو غټه ګټه دا ده چې زموږ نوی نسل د کتاب نه لرې کیږي ورځ په ورځ، ځکه چې د سوشل میډیا دور دی، نو بس د کتاب هغه اهمیت نه دی پاتې شوی. نو دا نندارتون چې کوم دی نو دا یو پیغام دی، یو مثبت پیغام دی. یو پتم راخی یو والم مون که یو کیگو نو پا کتاب بو یو کیگو، پا کوه بو یو کیگو، پا شعور بو یو کیگو. د ننګرهار والی ضیاءالحق امرخیل ویل افغاني ټولنه څلور لسیزه په جګړو کې پاتې شوې او یوازې له کتاب سره مینه کولی شي چې افغانان له ستونزو څخه خلاص کړي. هغه د امني فکري ټولنې له غړو د دغه کتابتون د جوړېدو له امله مننه وکړه او غوښتنه یې ترې وکړه چې دا لړۍ ولسوالیو ته هم وغځوي. په یو ټولنه کې چې څلوېښت کلو راهیسې جنګ وي او دغه جنګ یوازې د بدبختۍ سبب عامل لامل ګرځي، نو په کار ده چې موږ د لارې بدلون لپاره یو بله لاره غوره کړو چې هغه د مطالعې لاره ده. ټاکل شوی د کتابونو یاد نندارتون به په خپله لمن کې د یو شمېر نورو پروګرامونو په ترسره کولو سره درې ورځې دوام وکړي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد.